बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई क्यू एम सी क्यू सीरीज़ लेक्चर नंबर 2 کې ونن MCQ ډیسکس کوو. په دې کې وایي چې په یو ډیویژن پرابلم کې ډیوایزر څلور چنده دی د کوشنټ او درې چنده دی د ریمایندر. که ریمایندر 4 نو ډیوایډنټ به څومره؟ موږ ولیکو چې 4 ټایم کوشنټ چې دی دا برابر دی د ډیوایزر، او داسې وایي چې ډیوایزر برابر دی درې چنده د ریمایندر 3 ټایم آف ریمایندر، او ریمایندر ویلیو راکړله سره 4 ده، نو 3 ملټیپلای بای 4 یعنی 12. مطلب 4 ټایمز کوشنټ چې دی دا برابر دی د ډیوایزر، او د ډیوایزر ویلیو سره لا 12 راله. که موږ دواړه سیټه په 4 باندې ډیوایډ کړو نو کوشنټ موږ سره برابر شو کوشنٹ از اکول ٹو 4 3 12. د کوشنٹ ویلیو سره له 3 راله. کوشنٹ معلوم دی، ډیوایزر موږ سره معلوم دی، او ریمایندر معلوم دی، نو موږ ډیوایډنټ معلومولی شو که نه. څنګه؟ ډیوایډنټ از اکول ټو کوشنٹ ملټیپلای بای ډیوایزر پلس ریمایندر، یعنی ډیوایډنټ به برابر وي کوشنٹ سره. کوشنٹ موږ سره راغلی 3 ملټیپلای بای ډیوایزر سره 12 پلس ریمایندر سره 4. 12 نه 36 جمع 4 یعنی 40. کریکټ آنسر څه شو؟ 40.